نو پریکټیس به پر دې باندې تاسو ډېر کوئ. دا پریکټیس تاسو خپل کار دی صحیح سو. نو دا یعنې شیپونه چې په څنګه شیپ کې تاسو راوستئ او دا په هغه کې چې کوم شیپ ته سلیکټ کړئ هغه کې مزید ډیزاینونه یې تاسو ورکولی شئ صحیح سو چې هر ډیزاین خوښ سو پر هغه به کلیک ووایئ نو ستا شیپ به په هغه طرز ولاړ شي. نو بل یې فارمیټ مینیو ده لکه په تصویر کې چې مو ویل هغه شی ماته راغلی. ګورئ په دې پټې باندې کلیک ووهئ څنګه رنګ ورکوئ هغه رنګ انتخاب کړه صحیح ده. دا بلې پټې ته څنګه رنګ انتخاب وایي هغه رنګ انتخاب کړه صحیح سو. او دننه څنګه رنګ ورکوي هغه رنګ انتخاب کړه. دا د پکچر مینیو ده تقریبا. که دې په خط کې چینجینګ کوئ بیا بیا خط ورته سلیکټ کړئ صحیح سو. نو زه په هغه سپیډ روان یم ځکه چې دا شی موږ ته تقریبا ووایي صحیح سو. ټیکس باندې بیا کلیک ووایه صحیح ده. ټیکس څنګه کلیک پر ووایي اوس به د ټیکس چینجینګ پکې راشي صحیح ده. دې خط سلیکټ سو صحیح ده. یو وارې بیا سلیکټ کړې د سلیکټ ما بعد به بیا راسې په دې کې چې کوم د ټیکس ډیزاین غواړي هغه ډیزاین سلیکټ صحیح ده. اوکې دې څنګه اوکې کوم ګوره ته په هغه ډیزاین نو دا چې څومره تا سلیکټ کړي هغونه دې ته دا ډیزاین ورکوي صحیح ده. چې هر وخت دې کار خلاص و د باندې کلیک ووځي ناوځي دا بل ټیکس سلیکټ دی د بل ټیکس ته راسي. نو دا ګر د شان مخصوص په پکچر مینیو کې او په شیپ مینیو کې ویلي دي صحیح سو. نو تاسو به دې ځای پریکټیس کوئ صحیح سو. ګوره دا دې مې هغه ډیزاین ورکوي مې کلر ورکوي صحیح سو. نو دا زموږ د شیپو د سمارټ آرټ کار صحیح سو چې دا د عنوان او د یو شي کاینز دپاره تاسو استعمالولی شئ صحیح سو. دا خو نو چې د یو شي کاینز لیکئ چې ته د هغه تصویر هم راسي نوم هم راسي د دې لپاره یې تاسو استعمالولی شئ صحیح سو. دا د کمپیوټر خپل تصویران او دا ستاسو اورجینل تصویران. نو انشاءالله د سبا څخه به مخ ته ځو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.